رمضان المبارک رمبنے حصہ دا رحمت دے، دویم حصہ مغفرت دے، او دریم حصہ دا اور نا خلاصے دے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی دی میاشتی اول حصہ رحمت دے، یعنی دا اللہ تعالی سبحانہ و تعالی انعام چی کم دے هغه متوجیوی، او دا عام رحمت دا ټول مسلمانانو دا پاروی. دا رمبنے لس اورزی پدی کی اللہ پاک خپل خصوصی رحمتونا نازلی، اللہ پاک دی پکی زمونگا استاسو حصو کی. اوس د دینا پس چی کم کسان د دی شکریہ ادا کئی، نو داغوی دا پارا پدغ رحمت کی زیادوالی کی گی. زکا دا قرآن دی مشان فیصلہ دا اللہ فرمائی لئن شکرتم لازیدنکم. اللہ رب العزت فرمائی کہ چرت کی تاسو شکر ادا کی او زما پنیامتونو شکر اوباسی، اللہ فرمائی لازیدنکم خام خازب استاسو دا پارا دا نیامتون نورم سیواکم. نو جی کم کسان د دې شکریہ ادا کئی، نو اللہ پاک د هغوی د پارا رحمت نورم زیاد کی. او د دې چې کما دویم او منځمه حصہ دا، نو د دین مغفرت شروع کیږي. او دا زکا چې د روجو صحیح ستی رشوا، مثلا رمبنے لس اورز تیر شو د روجی، نو دی مسلمانانو روجه اونی ولا، نو د دغی روجی بدلا او اکرام چې کم دے د هغی شروع بیا پس سره کیږي، په مغفرت سره کیږي. دا د دې رمبنو لس روجو چې دی مسلمانانو په اخلاص سره د الله د رضا لپاره او په خسته طریقه سره د اندرونی او بیرونی ظاهری او باطنی ټولو آداب او خیالو ساتلو، نو دا غی په بدل کی دا دویم عشره چې کم دا یو لسم روجې نواله تر شلمې پوری دی کی بیا مغفرت کیږي. الله پاک خپلو بندگانو ته مغفرت کیا. او آخری چې کم حصہ دا، نو آغا بالکل د اور نخلاصې دی. نو ډیر روایتونو کی د رمضان المبارک په ختمې دو د اور نه د خلاصی زیر راغلی دی. نو دغه حدیث نم دا معلومه شوا چې رمضان المبارک دا درې حصے کړې شوی دی. دا سو حصے دی، درې حصے دی. اوس دا درې حصے ولې دی؟ اول رحمت دی، دویم مغفرت دی، او دریم چې کم دی د اور نه خلاصی دی. یو مشهور محدث شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ رحمت اللہ تعالی علیہ رحمتا واسعتا دا فرمائی چی دریہ سے رحمت او مغفرت او دا اور نا دا خلاصی دا دی دری وارو حصو پا منس کے وی فرق دادے چی خلق پا دری قسم دی. خلق سو قسم دی؟ ویخشا سو قسم دی؟ درے قسم خلق دی. خواہ تدے خلقو تا چیو گوری، نو دا ٹول پا درے قسم دی. دا فرمائی یو حق خلق دی چی حقوی باندی دا گناہونو پیٹے نوی، گنے نوی کری، یعنی دا اللہ پاک خاص بندگان، علماء شو، اولیاء شو، زاہدین شو، متقین، دغه خلق دا اللہ نیریدون کی چاہوی گناہ نکے و دا گناہ نزان ساتی یو دا خلق دی. اللہ پاک دی مونگو تاسو دا غیڈل کی حساب کی. دویم اغا خلق دی چاہوی لگ گناہگاران دی، سدی لگ شانت گناہگار دی. او دریم اغا خلق دی چاہوی زیاد گناہگاران دی لکہ مونگو تاسو دا گناہونو بوجونا زمونگا استاسو پدی سرونو باندے دا پیٹی پراتی دی گورا. اللہ پاک درہ باندے خپل رحم اکی. نو اغا خلق چہ اغوی گناہونو نزان ساتھ لے دے او اغوی دا اللہ نیری دلی دی،
تقوی اختیار کړی دا نو دا غوی د پارا اول نه د رحمت باران شروع شي. د رمضان المبارک د ډومبه ورځې نه دا غوی د پارا سره شروع شي، د رحمت باران شروع شي. او دا دویم خلق چې کوم لږ ګناهګاران دي نو هغوی د پاره څه حصه چې روجې یې ونیولې که نه، نو د روجو په برکت باندې او بدلې څه شي بیا مغفرت او د ګناهونو معافي بیا دوی ته کیږي. لس روجې یې ونیولې دا کم خلق چې لږ ګناهګاران دي نو الله پاک د هغې په عوض کې او د هغې په بدله کې څه کوي؟ د دغې خلکو ګناهونه معاف کوي او اللہ پاک ورتا مغفرت کی. دریم هغه خلق دی چې هغه زیات گناهګاران دی نو اغوی د پاره زیات حصار او جی نیولو نه پس د اور نه خلاصی کیږي. یعنی شل روجی یو نیولې کړه په خبره پوی سو روجی نیولې شل روجی یو نیولې نو یو وشتمې روجی نه بس بیا اور نه د خلاصی چې کم دی هغه اعلان شروع شي. نو در د کمې روجې پورې تر 29 پورې د کرنګي 30 رمضان پورې چې میاشت د دیر شوی او زما خیال دی پاکستان کې د دیر شواړو راغلی نه لګوره. دلته همیشه رمضان المبارک د 29 وي ښه د سووي د 29 وي او کله کله پکې دا 28 هم راغلی ده. او زمونږ رویت هلال کمیټۍ والا چې کوم دي نو هغوی خو میاشت د سره ویني نه، هغوی د ورځې څه نه ویني نو دوی لا میاشتې ته کینولي نو میاشت به څه وویني. الله دې پر رحم وکړي. نو دغه 30 رمضان پورې یا 29 رمضان پورې دا سوی اور نه د خلاصې ذریعه ده. بیا د اولی اشری خپل دعا ده، د دویم اشری خپل دعا ده، او د دریم اشری خپل دعا ده. ان شاء الله چې رمضان المبارک څنګه شروع شي نو هغه به درته وایم ښه ازګه تاسو نه بیا اکثر هیر شي. نو دغه دعاګانې به پکې بیا غواړي. نو تر اخیری رمضان پورې بیا سری د اور نه خلاصی کیږي او د کوم خلکو د پاره چې د شروع نه رحمت وو او ګناهونه بخلې شوي نو د هغوی به بیا هغوی لبه الله پاک جل جلاله بیا کم انعامات ورکوي. په هغوی باندې خو به د خصوصي رحمتونو چې کم دی بارانونه شروع وي. اتم نمبر خبره د دې حدیث نه دا معلومه شوه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بل سیس طرف ته ترغیب ورکړی دی. هغه دا دی چې مالکان دي خپلو نوکرانو چاکرانو باندې خپلو مزدورانو باندې د کرنګ خپلو غلامانو باندې په دې میاشت کې د کار کمواله کوي. ګورم کار دې ور باندې کم کی، یعنی هغوی سره دې د روجې په بنیاد باندې سو کی رعایت دیو کی، ځکه چې دغه خلک روجه دار دي. دا کم خلک چې مزدوری کوي خواری کوي دیاړی کوي نو مالکان ولا او د چا کر چې مزدوری او نوکری کوي دغه خلکو له پکار دي چې په دې خپلو نوکرانو باندې کار کم کیو د روجې خیال وساتي. د روجې سو ساتي خیال وساتي او کم سړی یاد ساتي په خپل نوکر باندې او پخپل غلام باندې چې کار کم کی کنه نو الله رب العزت بدنه د اخرت بوجونه کم کی، د اخرت د مصائب او د تکالیفونه باندې اخلاص شي. بیا نو د کار په زیاتوالی کی دغه مزدور تا دغه نوکر ته تکلیف وی. ها کچر ته کی کار زیات وی نو بیا پدی کی س حرج نشتا چې د رمضان د پاره دی یو عارضی نوکر بل اونی سی ګورا بیا بل نوکر نیوې شي د دې پاره چې د سره دا کم نور نوکران دي چې دی باندې سوچي لګ بوج را کم شي. نو دا هر یو مسلمان ته ګورخه هغه که دکان کې ور سره مزدوران دي
یا گلکار او ټیکدار دی دا غسر مزدوران دی یا چې کم ټیلران دی او دا غسر کم کاریګران دی نو په دې باندې به کمې کوي په کار باندې د روجې خیال بساتی دارنګ هر فیل را واخل بیا خدا اعلی چې کله نوکر روجه دار وي ښه او دې نوکر روجه نیولي او کدا نوکر غټ بے غیرت یا د دنیا کار له تکړې او روجې نی نیولي کنه نو بیا سم برابر کا د د پاره خو رمضان او غیر رمضان یو برابر دی دا سرکوزه چې روجه خوري تا ته پته چې دا روجه خور دی نو هغه سره بیا رعایت نشته دا هغه نوکر چې هغه روجه نیولي وي ښه هغه څه کړي روجه نیولي وي نو هغه سره بیا رعایت کړي او تا ته پته ده چې دې زیال ده کې پټي کې حاضري لګی کوک وغیرہ سکی چپس مپس بسکٹ ور سر راکا گی او تو ور باندې خبر نو دسے نو کر سر بیا رعایت مکوا ما پا خبر پوئی گی کنا او کوس یو مالک دا سیوی چر کم نو کران ور سر دی اگر خو روجہ داری خو لیکن مالک روجہ خور وی نو بیا داگی بے غیرت و بے شرم لے سوچ پکار دے خوا دیر سوچو کہ چیزا خو دڑے خورم لگی ہے ماں روجہ نی نیسم آد اللہ حکم تمی شا کڑی دا نو پا دغی روجہ دارو باندی دی والی ظلمو کما پا دی غریبانانو دی والی ظلمو کم که دغی غریبانان دا منزا آد روجی پا وجہ کار کتی نلگا سستیارا شی نو دی بیا سکی دی بیا غوصی خبری ورطا کئی جا خودم بی خوب اسا والی منا وقتا کم نو دا بیا ظلم دی خواه چې یو بادار او یو مالک په خپل روجه نه دی نیولی او نوکرانو روجه نیولی ده او په هغې باندې بیا څه کوي غوصې کوي چې کار په ټایم باندې کوي نو الول ځان ته کتل پکار دی خدای دې بېخو باسه تا د الله حکم مات کړی دی او په خلکو باندې خپل حکمونه مانی ظالم دپاره الله پاک قرآن کې فرمایلی دی ښه وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون الله فرمای زر دے چې ظالمانو خلقو ته معلوم شي چې هغوی څنګه د مصیبت زې ته واپس کیږي مصیبت زې سره مراد دینه دوزخ دی ښا وې دې ظالمانو ته به زر پته لګي چې دی به کم طرف ته واپس کیږي کم طرف ته به ورځي نو الله پاک دې مونږ ته سو ساتي د ظلم کولو نه نهم نمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث کی د سلور سیزونو د ډیروالی حکم او فرمایلو چې سلور سیزونه تاسو خصوصی طور کوئ سو سیزونه سلور سیزونه سو سلور سیزونه په خصوصی طور سره په دو سیزونو به تاسو ته د الله پاک رضا حاصل شي او دو سیزونه داسې دي چې ستاسو د پاره د هغې نه خلاصي نشته او ته خامخا غواړي بیا یو پکی دا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی تاسو پر رمضان المبارک کی دا لا الہ الا اللہ ذکر ڈیر کوئی دا لا الہ الا اللہ ذکر ڈیر کوئی خبر اپوئی کی کنا پا کسرت سر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دا کلمی تو یہ بے ذکر کوئی او احادیثو کی دیتا افضل ذکر ویلے شوی دے خواہ افضل ذکر کم یو دے لا الہ الا اللہ کله چې ذکر بندے نو بیا باخره کې ورسروي محمد رسول اللہ ٹھیک شو او صوفی کرام یو طریقہ دام خود لیدا چې لا الہ الا اللہ چې سلم زل تو رسیدن ور پسې بوي محمد رسول اللہ نو دیو جن گورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موت تا تعلیم راک چې لا الہ الا اللہ ذکر کوئی نو چې د کوم مسلمان جبا د اول روجې نه د لا الہ الا اللہ په ذکر باندې عادت شوا نو بیا دروغ وی غیبت بو کی چغل خوری بو کی مسلمانان بو جنگی د یو خبره و بل یوسی نه هیڅ کلم نه دا دیر پار چې ستا جبا کنټرول شي او ستا جب پا لا الہ الا اللہ ویلو باندے عدد شی نو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ مشکات شریف کی یہ حدیث دے راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دا روایت نقل کئی چھے حضرت موسیٰ علیہ السلام
یو زل د الله پاک په دربار کې عرض وکړه او وی چې یا الله ما ته یو داسې دعا وخایا چې زه په هغې سره تا یادوم او په هغې باندې زه دعام کوم. نو الله رب العزت ورته فرمایل کلیمه وایه چې لا اله الا الله. سوایا سوایا لا اله الا الله. حضرت موسی کلیم الله علیه الصلاۃ والسلام عرض کا چې یا الله دا کلمه خوستا ټول بندگان وای. زما مقصد خدا او چې ما ته یو خاص دعا راکا او یو خاص ذکر راکا. الله رب العزت ورته فرمایي چې اے موسی علیه الصلاۃ والسلام کچری او واړه اسمانونه او د دې آبادونکي ما نه سیوا یعنی ملائک او او واړه زمکی د تلې په یو چابړي کې خودل شي او په بل چابړي کې کلمات طیبه کې خودل شي نو د کلمې طیبې چابړي بدرون او خکت شي درون او خکت شي. الله فرمایل کلمه دا کلمه چې لا اله الا الله دا د تل په یو چابړي کې خودل شي او دا او واړه زمکی او اسمانونه دا الله د ذات نما سیوا دغه ملائک او فرشتي سره د اوو واړو اسمانونو د ځمکو سره د تلې په بل چابړي کې واچولی شي دا کلمه به تېنه درنه وي. نو دا د کلمې طیبې فضیلت شو. نو دې طرف ته اشاره ده چې د چا ژبه په ذکر باندې عادت وي لا اله الا الله مونږ او تاسو خو واسې شو شاده پاره یو ټیم کې بس اله ګوله جوړه کړو نور وروسته بیا شاکړي مي ورته ګوره از شو شاده پار تسبیح رو باسو د خلکو مخ کې خبرم کو تسبیح مړو باز خلق پر خبرو باندې تسبیح اړي ناس به قسم په خدای دا کار داسې دي او تسبیح باړي ناله کدا خدای الله ذکر پر خندا کې آل تا قسمونه خوري قسمونه پشمارې سو او ډیرو سر کوزو دا تسبیح داسې شاته نیولې ګورم دا بیا د بی دا خاص شاته به تسبیح نه نیسي دی باندې ته د الله نوم خلیو شاته دی نیولی دی دومره بے غور او بے فکر شوی. نو هر ټیم الله یادول پکار دی ها پلار روان الله یادوا ناس سے الله یادوا ملا سے الله یادوا بے زای جی سوچونه فکرونه کی الله ول نه یادې. نو هر ټیم الله یادول پکار دی. نو چې کم خلق د الله ذکر کيو همیشه کيو الله همیشه یاد ساتي و جگہ مونږ تاسو کې قرآنی آیات تو ګورو ولا ذکر الله اکبر خامخا دا الله ذکر ډیر لوی دی. الله یادول دا ډیر لوی لوی خبر ده. دا څنګه الله فرمای چې ما زیات یاد کړي اذکر الله ذکرا کثیرا په کثرت سره د سمک او لکه د منافقانو په شان ته لګ لګ بس یو ټیم کې یاد کو بس بیا باقی چوټی کا نه همیشه با الله یاد ساتي. دا منافقان هم کله کله ذکر کوي قرآن پہ گواہ دے ولا یذکرون اللہ الا قلیلا وہ دی ذکر دا اللہ کی خود سے لگ لگ کله کله کیا. اللہ پاک دی مونږ او تاسو همیشه ذاکرین جوړ کی. نو چې کم خلق دا الله ذکر کوي او دا کلمت طیبه وای همیشه لګی لا اله الا الله نو دې طرف ته اشاره ده چې دا کلمه د په کثرت سره ویلې ده دا د تلې په یو چابړي کې دی واچول او بل طرف ته د ګناهونه کلمې دقت نه چابړي بتی نه درون ویخه په خبره پوهېږي که نه. او یو حدیث کې راځي چې څوک په اخلاص سره دا کلمه وایي نو د اسمان دروازې د هغې د پاره سمدستي لرې شي او عرش ته رسېدو کې ورته هیڅ قسمه بندیز نه وي خو په شرط د دې چې ویونکې د کبایرو یعنی د غټو ګناهونو نه ځان وساتي. کلمه په اخلاص سره ویل څه معنا چې د دې کلمې د لاندې بیا زندگی تیره کا لا اله الا الله نشته د لایق د عبادت غیر د الله نه. نو بیا به د رب عبادت کې د رب اطاعت بکې دا رب تابیداری با کیو دا غٹ گناہونو نبزان ساتے.
نو کلمه طیبه دا عام دا ګورا دا الله رب الجلال جل جلاله عادت دا سی جاری دی چې دا عام ضرورت سی چې کم وی الله پاک ډیر پیدا کوي ګورا الله پاک عام کوي نو اس کلمه ګورا عام دا تاسو دنیا کې وګوري او بوت د خلکو ضرورت زیات دی که زیات نه دی نو او ډیر دی کډیر نه دی ډیر دی کنه نو دا قرنګ چې کم سی سا زیاد ضرورت وی نو آغا آم وی نو دیر و احادیثو کی ام دک قشان راغلی دی چه افضل الذکر لا الہ الا اللہ نو منگو تا صبح دا اللہ ذکر کو او خاص کر دا کلمه طیبه دویم حدیث مبارکہ کی دار آغل چه تاسو استغفار بڑے روائے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفار پا کسرت سرا سمرہ چی استغفار زیاد وی اقوم رب تمخی کلاوی گورا حسن بصیر رحمہ اللہ تو یو کسرا لن وی جی باغ میں دے چی اللہ پاک آگے کی میوارا پیدا کی سو وظیفہ راکا اور تیل استغفار وایا بلک اسرالوی جی بچی میں نشتا و استغفار وایا بلک اسرالوی جی گناہگارم و استغفار وایا بلک اسرالوی جی عزت ملوشی و استغفار وایا اللہ پاک رال باغون راکی و استغفار وایا خواگی کسان ناسوی جی چار سڑی راجی بس استغفار وایا استغفار وایا ورطوی نا اللہ بندگانو طول کمال خو پہ استغفار کی دیں پس کی دیں پہ استغفار کی کم سڑی گناہوں نے کڑی وی او دے استغفار وی اللہ پاکی بخی انہو کانا غفارا انہو کانا غفارا بے شک دا اللہ پاک چی کم دے غفار دے بخون کے دے بار بار در تا گناہوں نے بخی نو چی کم سڑی استغفار ہوئی اللہ پاکی بخی باران نکی گی استغفار بوی یرسل السماء علیکم مدرارا کم خلق چی استغفار ہوئی اللہ پاک پی دا وقت مطابق بارانو نکی منگو تاسوی نوائیو گورا باران اللہ نواریو قاتیوی اتوی دا قات سالی ختم شی استغفار ہوایا بل ویمددکم باموال وبنین غریبی استغفار وای اللہ بده مالدار کی اولاد دینشت استغفار وای اللہ به اولاد در کی اللہ بده اللہ باغات در کی اللہ پاک برتا نہرون جاری کی استغفار وایا ایو سڑی داسی معاشرہ کی ورتا سوک د قدر په نظر باندې نه ګوري نو دیدیم استغفار پا کسرت سروی مالکم لا ترجون للہ وقارا سڑی چی استغفار وی رو را اللہ پاک اغل عزت ورکیا اللہ پاک سور کئی عزت ورکی نو پا کسرت سر استغفار استغفر اللہ استغفر اللہ یا استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب و اتوب الی اور قرآن کی اللہ پاک دا وعدہ کرے دا چی کم خلق استغفار وی اللہ فرمائی زی پی عذاب نراولم اللہ فرمائی زی پی عذاب نراولم وما کان اللہ معذبہم وهم یستغفرون چی کم خلق استغفار وی اللہ پاک پی عذاب نراولی نو دے وجنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی تاسو استغفار دیر وائی نو چی سوک دیر دیر استغفار وائی اللہ جل شانہ و اللہ پا ہر تنگ سیا کی لار اوباسی گورا او دا ہر غم نخلاسے ور کئی او پا دا سے طریقہ ور تروزی رسی چی ہا غبا دا دا پا وہم و گمان کم نوی گورا مونگو تاسو رزق پا دنیا کی لٹو گورا اللہ فرمائی وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها رزق ورکون کے سوک دے
الله دې موږ وې کې دکان میونه کو نو بس رزق نه ملای نه رزق به ملاویږي کله چې ته استغفار وی داسې طرف نه به رزق ملاویږي چې ستا وهم او ګمان کې بني خدا مطلب نه دی چې ته به د دنیا کار روزګار نه کې نه د دنیا کار روزګار کوه خو لږ د حلال او د حرام او تمیز کوه د منځونو د اودسونو پهکې خیال ساته مسلمان له دوکمه ورکوه مسلمان سره دغه مه کوه زیاتې مه کوه مسلمان سره ظلم مه کوه باقی د دنیا کار روزگار دسې نه چې یاره کار روزگار بنه کې نه کار روزگار به کې خو ټول زندگی به چې کم دی دنیا توقف کې نه چې څنګه الله اکبر به چې ستا دکان بند وي جومات ته دې ځان رسولې مونږ تاسو خو داسې کوو که نه مونږ خو ماشاءالله ډېر ښه خلک یو چې څنګه الله اکبر شي که نه بس ګیټ هم راښکته کړی وي او جومات له هم ځان رسولې ماشاءالله نو استغفار په کثرت سره ښه نبی علیہ السلام فرمائے چی سوائی لا الہ الا اللہ دیر وائی بل استغفار دیر وائی نو دا دو کارونه چی سوک کئی او کم مسلمانان پا دی عدد شو نو سوک تی رضا کی گی لوی رب تینا رضا کی گی سوک تی رضا کی گی او چان چی رب رضا شو کامیاب کا ناکام کامیاب دے دنیا کے ہم او پا آخرت کے ہم او بیا فرمائی دو کارونه دا سی چاگی دا ستاسو خلاصی نشتا یو دا اللہ پاک نبا جنت غواړی سوال بکی یا اللہ مال جنت راکا اللہم انی اسألک الجنہ یا اللہ جنت در نغوارم جنت راکا مونگو تاسو جنت غواړو نی غواړو گورا مونگو تاسو کچھ دعا کو کنے یا اللہ جلی راکے یا اللہ سلی راکے یا اللہ یو خسته دکان راکی جنت سره بیا ګورو مړه مونږ تاسو د دې ذلیل دنیا سوالونه کو ګوره نه الله نه د ایمان سوال وکا د آخر خاتمه سوال وکا چې الله آخر خاتمه مې په ایمان باندې کا د نیکو اعمالو سوال ته وکا چې الله د نیکو عملونو توفیق راکا یا اللہ دے عبادتو کولو توفیق راکا ستا د تابعدارو د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اطاعت توفیق راکا یا اللہ جنت را لراکا یا اللہ جنت دن غواړم نبی علیہ السلام فرمائی اللہ نے جنت غواړی اللہ نے جنت غواړو خا سبکو اللہ نے جنت غواړو سوال بکو اللہم انی اسألک الجنہ یا اللہ جنت دن غواړم جنت راکا خو سوال به خو پوره یقین سره داسې به نه کې یا الله که خوښه دي زما دا سوال قبول کو که خوښه دي نه مه قبله دا خو هسې دعا پورې خندا کول لږ وه ته لاړې یو مالدار سړي له ورته که خوښه دي یو زر روپۍ راکو که خوښه دي نیمې راکو ورته تخته خپې وباسه نه پوره یقین سره به سوال کې یا الله سا نه غواړم او خامخا یې درنه غواړم او خامخا به یا الله جنت راکې ګوره نو پوره یقین سره بس ٹھیک شو جنت بغواڑی او دا کریں گی دعا چکی نو پاگی کی بس سوچ کی دسی دعا غواڑا چکل ذہن سوچ و فکر کوئی منی کنا یو زی کہ یو سڑے ناس تو دعائی کولا وی یا اللہ یو پینزل لس کنٹینر میں پکار دی رائے کی رالا نو شاعت یو بل کس رالو مضبوط دی اسو کی ورکوی خدا دے بے خوبا سا ٹول دی دو مر لے کور دے کنٹینر با کم زیو درے دیا نو باز خلق د دعا په طریقه پوی گیم نه گڑی وڑی وی بیا نو صحیح دعا او دعا چه سمر مختصر وی گورا سمر سی مختصر دعا وی نو آغی که اثر دیر وی زکر چه دیر اگده اگده دعا گواری سره پا که بیا اکثر غلطی گیم گورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیو کسرا لیوی جی او جامع و معنی دعا را تو خایا چې زما په د دنیا او د آخرت مشکلات حل کی نبی علیہ السلام فرمایل وایا اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بس دا جامع و معنی دعا دا چې څوک نور دعاګان اړو غواړي نو دا دعا همیشه وي بس دا کامیاب دی ګورم دا موږ منځ کې وایو کنه وایو وایو کنه وایو قران کې مراغلې ده ښه دویمه سپاره سورته بقره کې مراغلې ده نو د دې دا مقصد نه دی چې اوږده دعا غوښتل ناجایز دي نه اوږده دعا غوښتی شي د شپې راپاس الله ته کینه خو لږ سوچ فکر کوه چې ګډې وړې پکې ونه وې ګوره صحیح پا
خبره پوهیږي کنه. او بل په داسې الفاظو سره دعا غوښتل پکار دي چې کوم احادیثو کې راغلي دي او کوم الفاظو سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا غوښتې ده. نو الله نه به جنت غواړو که نه به غواړو؟ او جنت به څوک راکوي؟ اعلی الله پاک به راکوي. او بیا نبی علیه السلام فرمایل چې د جهنم نه پناه وغواړئ. اللهم انی اعوذ بکا من عذاب النار. یا الله زه په تا سره پناه غواړم عذاب د اور نه، یا من عذاب جهنم د جهنم نه عذاب غواړم. نورور دا سلور سیزونه خصوصی طور یاد کوي. ښه، یو په رمضان المبارک کې نبی علیه السلام فرمایي په کثرت سره د لا اله الا الله ذکر کوئ، دام په کثرت سره د قرآن تلاوت هم کوه، درود پاکم وایه، سبحان الله هم وایه، الحمدلله هم وایه، چې ژبه دې په دې عادت وه، نه به غیبت کې، نه به کریم بورډ کې، نه به لډو کې، نه به کرکټ لګي. پوه شو که نه؟ ژبه دې په دې عادت شوه، او نه به دوه مسلمانان جنګي. بیا نن سبا خو دور داسې رالګونه بے تنخوا برتی، بس دو مسلمانان چینی جنګولي نو وخت پې نه تیریږي. دویم، استغفار ډیر وایا، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، یا پنځمه کلمه وایا چې کوم تا کلمه استغفار ویلې کی صحیح شوه. او الله نه بس غواړو جنت به غواړو، او بل بس غواړو د جهنم د اور نه به پناه غواړو. یاد به درته، تاسو هم یاد کی، دلته چې ما سره دا کم ناست دي تاسو هم یاد کی، او بیا خپلو کورونو کې هم وایي. لوډ سپیکر په ذریعه باندې کوم ملګري زما آواز اوري یا زنانه آواز اوري، نو هغې لهم په کار دی چې دغه یاد کی، او په رمضان المبارک کې د دې اهتمام وکي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین. درود شریف، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.